Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Center point sara Zayam Muhammad Fahim. Your new platform or Omaga car come chum hamesha kau. Staso awaz ala hukam tarasol. Staso masale. Staso chakam istunzi di agaba dage platform na munga hukumatuno tarasau. Staso awaz ba agui tarasi. Tage pura hafta ke salor waze the pir nawala tar zyarata poreba. Pinze minda pasa atabajeba. Staso khidmat ke haziri gu. نن بخبر امون شروع کو د خیبر پختونخوا تعلیمی نظام حواله سره چې کم نظام دغه صوبه کې تعلیمی ایمرجنسی سره شروع شوی او کال دوره دیار لسکې خیبر پختونخوا کې چې کله پاکستان تحریک انصاف حکومت جوړ ک نو دا غوی ټولو نه پهلا نارا تعلیمی ایمرجنسی وا هغه وخت کې تقریبا یو کال اول ته یونیورسټیز ایکټ مخه تراغلو او یو یونیورسټی هم هغه وخت کې د مالی بحران سره ښکار نه وا خو مونږ ګورو چې تیر دغه تقریبا اونیم اتو کالو کې د خیبر پختونخوا چې څومره هم تاریخي او غټه یونیورسيټي دي هغه د وخت کې انتهایی خراب صورتحال سره مخ دي او هغوی سره د خپل ملازمین لپاره تنخواګانې ورکولو لپاره هم پیسې نشته دي که اسلامیا کالج یونیورسيټي وي کوم چې دغه سیمې ټولو نه پهلا تعلیمي اداره وه هغې سره هم تنخوا ورکولو لپاره پیسې نشته هغه هم صوبایي حکومت ته لاس نیولی دی چې تاسو موږ لا بیل آؤټ پیکیج راکړئ بیا ورسره پېښور یونیورسيټي ده هغه هم د صوبایي حکومت نه پیسې غواړي لګیا ده زرعي یونیورسيټي هم د خیبر پختونخوا حکومت نه د پیسو تمه لري وفاقي حکومت کم چې ایچ ای سی اداره ده چې چا کار دی په پورا ملک کې یونیورسيټانه سپورټ کول د اغوی پیسې د وخت کې دغه چې کوم یونیورسيټانه دی اغوی د لپاره انتهایی کمی دی او دغه ادارې د وخت کې هم د صوبې نه پیسې غواړي لګیا دي دا غوښتنه یو حد پورې خو روانه وه هر ځله به یو نه یو پیکیج مخې ته راغی حکومت به څه نه څه امداد ورکړه خو دې ځله دغه امداد لږ غونتې کې تریخ طرف ته لاړه تو تریخوا له مخه تراغه چې کله ټول نور موږ قتل چې د اوښتم مې باندې د زیارت رضوا او دغه د پېښور یونیورسيټي چې کم ټیچران دي چې کم هغه ځکه ملازمین دي اغوی د یونیورسيټي نه بهر وتل او اغوی انجینرینګ چوک او دغه یونیورسيټي روډ بند کړ دا اغوی دا وینا وا چې د وخت کې صوبایي حکومت دغه یونیورسيټانو چې کم اختیار دی هغه کې درنه لاس وخی لګیا دی او اغوی ته د ملازمین د کم تنخواګانې دي الاونسز دي هغه پورا پورا نه ورکولو هدایت کوي لګیا دی دا هم ورته وایي چې تاسو دغه یونیورسيټانو نه یو دکان جوړ کړئ دینا ګټه ترلاسه کړئ دا هر څه وینا وا دغه ټیچرانو د دغه ملازمینو اغوی احتجاج وکړ سړک بند کړل سات د پاره او بیا واپس یونیورسيټي ته لاړل خو دړکای ورکړه چې نن د زیارت ورځ ده که زمونږه مطالبه بات پورا نشو نو مونږ با د ګل پرواز د پیر پرواز کم چې هغه وخت کې 31 مئی تاریخ راته مونږ با دغه صوبایي اسمبلی مخې ته راځو اغوی دغه څلور ورځې یونیورسيټي کې دنه احتجاج وک نارې وهلې کلاسونه خواسه هم نو خو چا تپوسو نه ک چا خیر داخلك سغ وای لګیا دی او بیا هغه نه پس هغه هر څه مخې ته رالل چې دا هغه دی ټول صوبې نوم په پورا دنیا کې مخې ته یو منفی طرف ته راوسته دغه استادان دغه پی ایچ جی ډاکټران پوسټ ډاکټریټ اغوی کړي دي د انګلند نه د امریکې نه د رشیا نه مختلف ملکونو نه اغوی ډیر تر سکړي دي خو دغه چوک کې پاغوی باندې ډنډه اورول شوې اغوی او هلی شو گاډو ته اوخه جول پولیس اهلکارانو اغوی باندې تشدد وکړ شلینګ وکړ او هغه نه پس بیا اغوی باندې مقدمه درج شوې شل کسان پاغه کې نومینیټ شو بهرال اخلق بیا لاړل خو مقدمه مخه تراله او خبره ډیره زیاته مخه تلاړه مختلف مطالبات هم مخه ترالل صوبایي حکومت نه دا مطالبه هم مخه تراله چې تاسو دې وخت کې کوم وزیر دې هغه به استعفا ورکړي تاسو به مونږ لا بیل آؤټ پیکیج هم راکوي او تاسو به مونږ د پاره صوبایي کمیشن هم جوړوي کمیشن جوړیږي او کنا خو هغه احتجاج نه پس د ګل روز نه پس مونږ او قتل چې پورا یو هفته 13 شوه او د اتوار ماسخوتن یعنی پرون ماسخوتن ډیر نا وخته وخت کې دغه د وزیر اعلی معاون خصوصي کامران بنگش صاحب د پېښور یونیورسيټي ټیچرانو سره کې ناسته او هغه ځکه چې بیا دا غوي سم مطالبات اومنل شو هغه دا خبره هم وکړه چې د یو هفته د لپاره مونږ خپل د وخت کې احتجاج واپس کو او نن سزونو کې کلاسونه واغستې شو خو مونږه او قتل چې اوس روان وخت کې د کلاسونو طرف ته یو هفته ټایم ورکړ شوی دی یو هفته پس کلاسونه غستې کیږي او کنا دا خو پته نه لګي خو دغه یونیورسيټي نه اخر اوله دغه بهالي بحران سره ښکار شوی دی په دې خبره کو دغه یونیورسيټانو کې چې کم ټیچرانو دا غوي مطالبات سو او غوي کم هدف پوره دغه یونیورسيټي نو
کې د ننه خو حالات غواړي پدې به خبره کوو چې کوم دی وخت کې فپوا ساده چې کوم وفاقي لیول باندې د پورا پاکستان یونیورسيټي دی دا غي ټیچران پاغه کې موجود دی دا غوي د وخت کې مشران په خبر ته راغلي دي غوي نن یو پریس کانفرنس هم کړی دی او چې کوم دا غوي مطالبات دي هغه ډیر کلیر دي اې کې څه داسې خبره نشته چې هغه ته پته نوي یا حکومت دا غي نه خبر نوي غوي کلیرلی دا وینا کړی دا چې تاسو د یونیورسيټانو چې کوم بجټ ته هغه دا 64 ارب نه یو نیم سل ارب وتا دا ډبل نه هم زیات تاسو اورسوي ولې چې دغه یونیورسيټانو بجټ په دغه پیسو کې نه پوره کیږي لګیا دی غوي دا هم وینا وکړه چې څنګه په پنجاب کې او په سند کې صوبائی هایر ایجوکیشن کمیشن جوړ شوی دی هغه سه تاسو په خیبر پختونخوا کې هم دغه کمیشن جوړ کړي صوبائی حکومت تر اوسه پورې د حواله سره خاص جواب نه دی ورکړي خو غوي دا خبره کړې ده چې کوم یو لیټر مونږ جاری کړو روان کال په جنوري کې او دا ټول تو تریخواله دغه نه شروع شوی دی هغه مونږ واپس اخلو لګیا یو هغه به د وخت کې نه کیږي باقی چې کوم مطالبات دي د دغه ټیچرانو د دغه تدریسي عمله هغه ساده پورې مورګیږي یا هغه کې هم لږ وخت لګي دا مونږ بیا مخې سره ګورو خو د وخت کې مونږ کوشش کوو چې مونږه د فپواسا چې کوم د وخت کې موقف ته دا غوي چې کوم د وخت کې احتجاج کال دی ډاکټر شالم صاحب چې کوم د فپواسا صوبائی مشر هم دی دا غنه مونږ ته پوسوکو چې اخر دغه احتجاج به یو هفته کې کم حد ته ځي اخر د یو هفته کې دننه آیا سه اغوی ته امکان ښکاري چې اغوی به دې سره مخ کې لاړ شي او دغه حکومت به د اغوی مطالبات منظور کړي د وخت کې مونږ سره ډاکټر شالم صاحب ټلیفون لري موجود دی السلام علیکم سر السلام علیکم جی سر ډیر شکریہ تاسو مشرق ټی وی لا ټایم ورک او څنګه چې ما ذکر وکړ چې کم کار د 13 سلور میاشتو نه نه کېد د جنوري نه لیټر راغلو جون ته خبر رااله اغه لیټر واپس شو خو تاسو آیا تم لره چې په دغه یو هفته کې دنه نه وا دغه ارس پرشی کم چې تاسو مطالبات کوي لګیا ہے ډیر ډیر بډیر شاتان ټانکی فار کالینګ اصل خبر ادا چې دا لیټر په 7 جنوري باندې شو 13 جنوري باندې نه ستې ریسیو نو دا هغه وخت نه مونږ کوشش وکړو د خپل طرف نه ټولې نوښتۍ په سوته باندې بیا مونږ لیټر وری کو سی ایم صاحب ته او صوبائی ګورنمنت ته خو بدقسمتی سره د پېښور نوښتۍ وایي چې اندر صاحب ډېره تیزي وکړه نو هغه یکدم سینډیکیټ ته کېښودو او ود ان ون منت کې بیا ته یو وړ نو هلته کې زه پېښور نوښتۍ سینټ ممبرانو په دې باندې کوئری ولګوله چې دا ټیکنیکلی ټیک نه دی دا به اول ایف این پی سی ته ځي نو هغه نه گورنر سی واپس کچ د لار سی بیا ترو پرپرشن را سی په فورم باندې نو اف ان پی سی بیا را غوښته بیا سندیکیټ اوس نو تر نه یو قانون جوړ د کپې خبر نو سی کی دا کار اپروش وای نو ټول سو بیا پر بد قانون جوړوي صحیح نمنګ جی د تیرې لس ورځې نه د دې لیټر باندې خبر وکړه ټیک ته مسایل زمنګ نور فاینانشل دی د تنخوا مسله اوس هم نه کله چې نن هم مسله شته تنخوا لا غیته پران نه ملو شوی صحیح خود لیٹر بنیادی پرنسپل داوا چې دی د یونیورسيټي په اټانمي کې انټرونن فاونډر کولم کولا نمنګ د دې خبرې خلاف نو د دې مونږ احتجاج او د بلا ملګری پکې یعنی اف آی آر په وښو جلوسونه وښول وال ټکول وښول خو بیا زه به دا وایم چې مونږ فاینلی ټانک پوری چې د مونږ سبا یو حکومت ته احساس وشو چې را دا غلیټر چې کوم دی دا د یونیورسيټي په حق کې او قانوني اکټ او سټیټیوټ مطابق نه دی نو پرون د شپې منیسټر صاحب راغی هغه دا لیټر هیلډ ان ابنس کو وډرا خو نه کوي چانسلر صاحب په ځای نشته او سیم نشته نو بیا به ورسته مونږ وډرا کو څنګه دا کومه کومه لګیا چې دی وخت کې یونیورسيټان نه کوم اټانومس باډیز دي هغه کې دا غوي دار اختیار کې د نن حکومت انټرونشن وک بل خو ته دا ګيله هم راځي چې تاسو فند د حکومت نه غواړي لګیا ہے تاسو له اختیار حکومت درکړي دي او که اغوي ته یو ځکه خکاری چې دا خبره غلطه ده او دا ټیکې دي شي نو آیا اغوي اډوایس کول نه شي بالکل جی د حکومت چې کوم اختیار مونږ سره کړی لا مونږ د فند رکې نو دا د یو قانون یعنی مونږ چې کوم پارلیمنت اټ لن یونیورسيټي رن کوو اډمنستریټیوډي او بیا د اغه اټ نه مونږ سټیټیوډ ډیګری دا سټیټیوډ هم بیا زمونږ سندیکیټ او سینټ ګورنر هاوس نه اپروشي نو مونږ وایي چې په دې غلار دی راځي نو مونږ ورته ویلکم وایو همیشه او دې شارټکټ استعمال کړي نو هغه ټول لارې به پاس کی سیکریټری جی ڈی وچ از نات ا کمپیټنٹ اتھارټی نا اغه خطو دیږي نه دا یو قسم ډیکټټوري لوی واده وجه موږ د پرنسپل سره اختلافو
صحیح او سر چې کم یونیورسيټانو کې دنه کومغه ګورونو حالات الته هم څه خاص صحیح ندی وی سی صاحب پخپلا هم خبره وکړه او هغه ډېر ټیچران هم یاد کړه چې هغه کله په اوهدو پاتې شوی دي نو هغه څه قسمه کارویان کړی دا هغه الزام دی خو اډټ رپورت هم مخې تر هغه تقریبا 15 ارب روپو پاغه کې اعتراضات 15 ارب او شل کروڑا د پېښور یونیورسيټي اوورال خساره سومره ده او بیا دومره غټ اعتراض چې مخې تر راشي تاسو نه ګڼئ چې یونیورسيټان ته هم لږ سوچ پکار دی چې خپل دا هاوس ان اورډر کی بالکل جی دا ډېر ټیک خبره ده اډټ رپورت مونږ ټول اوري ټوټ کړي نن مونږه پریس بریفینګ کې میډیا ول ته وخدو چې دې کې یو رپورت هم داسې نه شاید پروفیسور د اډمنستریټیو یعنی ٹی او آر سره تعلق لري صحیح کسمره مس مینجمنٹ په یونیورسيټي کې کی ٹیچر څنګه دا مینیجر خودی فائنانس زمنګا ٹریئر یا ډایریکټ فائنانس وی جی جی خدا هم رپورت فیکٹ نه بیسیکلی لکه دا بازه وخت دی یو رپورت ولي چې 3 کروڑ روپے چې کم دے اسټرو نه کډې وړي شي نو شو ګوریا اسټرو نو ستاندر سے ٹرانسفر کړي وی تنخواہ تا نو دا کډې وړي هوني شي او بهر حال زمنګ جوړي چې د پروفیسر په یونیورسيټي کې فائنانشل مینیجر ریسپانسیبিলিটি نشته دی نظر اوټی ته سر خلک دا پورا یو اداره ده دغه ټیچران په دغه ځای کې ناستی اغوی بینګ ان ایچ او ڈی بینګ ا ڈین آی کې دنه دا اغوی خپل کردار خوشته ده کنه نو آی تاسو ته لګی چې یونیورسيټي کې دنه هم لګ دا شیزونه قتل غواړي ولې چې اٹانومس باډي ده نو بیا اٹانومس باډي ته ځانتم قتل غواړي چې زغ خپل بوج چتول شمو کنه بالکل جی دې سره موږ اتفاق کوو خو ارشاد خان زمنګ په یونیورسيټي کې د څنګه چې بار ته خلک انټرپریټ کوي ډېر لوی تیار او غلط فهمي ده یونیورسيټي کې هډ اف د ډیپارټمنټ په خپل ډیپارټمنټ هډ یو او بیا زموږ د درې سرورو ډیپارټمنټ یو هډ چې هغه ته موږ دین وایو جی جی د دین او د چیرمن سره د 500 روپۍ نه زیاته خرچه اختیار نه کړی صحیح او چې کله د یونیورسيټي د انتظامی امور د پاره څه فیصله کیږي وی سی یو فیصله کوي نو آیا ځان سره هغه د ټول مشران انګیج کوي نه چې کوم دا سېنات ته یا سندیکیټ کې آی کې دنه دا ارسو فیصله مخه ترازی نه چې دا شي فیصله کې نو زمونږ بنیادی په چې کوم د فینانس را ده اته مونږ ایف ان پی سی فینانس ان پلانینګ کمیټه ده په ایف ان پی سی کې زمونږ یو نامی نیوی د اکیډمیک کوم پروفیسور او د باقی سلور سیکټریان یو ویشاندر یو سٹار سی بنو زمونږ یو نامی نی هغه هم اگر چې خپل کوشش کوي غریب وا هم زمونږ نامی نیوی د ویشاندر لاندې وی نو دې کې زمونږ پروفیسور لا چې کوم د دان نه انبوټ کیږي بیا سینډیکیټ ته چلاړ شي سینډیکیټ کې زمونږ سلور ڈینان دی دے ار اپوائنٹڈ بائی دی چانسلر گورنر چا زمن خلق نہیں ا بالکل ہم دا کمیونٹی پر فیور کے کلچ ٹین کلا کلا والی ولا قبل اور زما جی ایف ان پی سی میٹنگ و زما دو ڈینان ممبران یو ڈین چکم دے بازوان ڈڑے تکو ابل خب ٹھیک ٹھاک فائٹ وکو او اغا لک پتی لیٹر بنے پورا ابزرویشن وکلو نو دا جی چکم دے انٹرپریٹیشن دی داستے لک اماز پہ خبر نوستی پر منسٹر سی توویل چی 4 ارب روپے بجٹ دے سالانہ جی جی بدے کے 88 کروڑ تنخواہ دا نمون گورنمنٹ تا تاسو په سزت سره وایي چې دا 88 کروڑ تاسو مونږ ته مهرباني وکړي دا مچړی په دې 3 ارب 20 کروڑ یا 3 ارب 12 کروڑ کې تاسو څه قسمه کټ لګوي څه قسمه ریسټریکشن مونږ ته تابعداري سر سر دا توه چې کوم دا مونږه ک بل یونیورسيټانو ته ګورو د پاکستان نه بهر ګورو نو اکثر لا د یونیورسيټانو انکم کې د ټیچرانو ریسرچ ډیر زیات کردار وي تاسو په خپل ډاکټر صاحب تاسو ته بخښ پتوي زمونږه د ریسرچ آیا هغه معیار دی چې دغه یونیورسيټانو ته انکم جنریشن کې زمونږه ریسرچ هم څه کردار ادا کی ولې چې مونږه ک امریکې ته ګورو ک مونږه لندن ته ګورو یورپ ته ګورو نو هغه خپل دغه ریسرچ دی هغه مارکیټ اورینټډ جوړي دا هغه نه هغه ته انکم جنریټ کیږي یونیورسيټي هم افیشنٹ کی گی اور ٹیچر تا ہم پیسے ملاوی گی بالکل جی ڈیر خسوال تا سوکو پا بار بلکونوں کی پا یورپ کے امریکہ کے زپاتشیوں آلتا بالا ایسوسییشن دی چا آگئی نوستائی فنڈ کی ایسوسییشن یعنی ہیوی فنڈنگ کی جی جی یو خو زمانگا تا سوچی دا تیر درے کالا وزتا ستا حساب ہو خائیں زمانگا دے نیشنل ریسرچ پروجیکٹ پر یونیورسٹی بایو پروجیکٹ ہوں ہٹ دے کسی لاندے جی پا 2016-17 کی 1400 یعنی پروجیکٹس اگے منظوری مون تر کرے ترو ورته کنٹری صحیح آغاز موجودہ حکومت دا شکایت کول چې 13 کال پاکی صرف 100 پروجیکٹ اگے ورغلی نه 1400 کې 1300 پروجیکٹ کټ کړو نو یونیورسيټي کې چې کم ریسرچ پکار دی او کم مارکیټ اورینټډ مون پروډکټ ورکو دغه د پر چې کم انویسټمنټ پکار دی ا د نشته برابر نو سر مونږ صرف د سرکار پروجیکٹس اخلو یا مونږه پرایویټ سېکټر نه هم اغستې شو پروجیکٹس بالکل پرایویټ نه هم مونږ ډیر ملګرو زمونږه باقاعده وسره ایم یو ساين کړی دی د انډستری سره شته دې چې هغه ته مونږ ټیسټونه کوو په لیبارټری کې هغه ته مونږ ریزلټس ورکو خو هغه لکه داسي دومره سیګنیفیکنت امپیکټ هغه په فایننس نشته نو لکه سر پېښور یونیورسيټي یو زړه یونیورسيټي ده تاسو ذکر وکړو 88 کروڑ روپے د تنخواګانو دی 4 ارب بجټ دی په دغه 4 ارب کې د ریسرچ سمرا سپیس ته ریسرچ نه مونږ سمرا ارننګ کوو
دی پیښور نو سټی پریزیدنت چې کم سټیټمنټ نن ورکړی او بل ورځ مخکې یو پریس کې موږ ورکړی هغې وی چې په ریسرچ باندې موږ د نشته برابر خرچه کړې ده جبکې د وی شاهدر سر سر انکم خبره کوم چې انکم څومره جنریټ کېږي د ریسرچ نه سر پشاور کے دننا پرائیویٹ یونیورسٹیاں دی او اغوی دا پرائیویٹ سیکٹر نا اغوی دا سرکار نا تقریباً 3-4 crore روپو پروجیکٹ ڈیر پاسان ہو چتئی او اغوی بیا ڈیلیور کئی دا اغوی دا رکم دے وقت کے انٹرنیشنل زمونگا فرمز دی کزا ذکر رکم پا دا قبائلی سیما کے دننا دا بلدیاتی نظام دا پارا چے کم دے وقت کے ریسرچ روان دے اغوی پرائیویٹ یونیورسٹی کئی لگیا دا نو آیا پشاور یونیورسٹی دا خپل زان نا دیش سلویخ کالا پس کو لوشے وی یونیورسٹی نا دمرا کمزور دا چے اغا تکڑا دا خو مونگے نشو کولے جی داس بالکل دا تاسو چې کوم تاسو د چا ریفرنس کوی ماته دې پتن تاسو یعنی سر سر دا ما په ریپورت کړه دے دا ریپورت ما په خپل جوړ کړه دے او دا ما د 13 سلور کار نظر ګورم لګیا ما ز د پرایوټ نشته نو مغستل نه غواړم ما خو اغوی دغه فاندینګ اخلي د یو ان ډی پی نه پورا پروجیکټ ایته ملاو دے او هغه ډیلیور کوي لګیا دے بیا موږ کتل د خیبر پختونخوا د امپیکټ چیلنج د پاره موږ لاړو د لاهور یونیورسټی ته موږ هغه ټیکا ور کړه د 40 کروڑ روپو پروجیکټ اغوی موږ ته ایگزیکیوټ کو نو آیا زمونږ یونیورسټی کې دومره کیپیسټی نو چې دا ارس مون کړه وي خدا خو زمون په لیډرشپ باندې ډیپند کوي لکه مونږ یونیورسيټي کې مونږ د 8 دین مونږ سره یو پروجیکټ هو هغه ته مونږ پند کړی ترو وټ کے پی کې مونږ هغه ته چې کم دي دي لوکل چین ویلیو باندې بلا پروجو یعنی بلا مونږ سیمینار کړی کانفرنس مونږ کړی کم داسې ته پروجیکټ چې حکومت زمون نه هیلپ غواړي یا فارن ډونرز نه ا پروجیکټ مونږ کولای شو ټول یونیورسيټي مونږ سره اکنامیک ډیپارټمنټ دی مونږ ډاکټر صاحب دا خو به مونږ خپل پروپوزل ورکو کنه خو یو اوپن کمپټیشن دی پرایویټ سیکټر یونیورسيټي به هم راځي مونږ به اپلای کوو که مونږ دا اگې لیول ته خپل کار رسولي زمونږ ټیچران دومره خپل ریسرچ خو برابر جوړ کړی وي چې کم ګیلې اکثر ل راځي هم چې سټوډنټان ریسرچ چې کم دا اکثر ل کاپی پیسټ وي سپروایزر نوم چې پای کې شامل نه وي بیا تکلیرنس نه ملاويږي نو ریسرچ اگې لیول دی نه چې دا یونیورسيټي دا اگې نه ارننګ وکي د تاسو ډیره ټیک خبره زما اوس ډایرکټر بایو ټیکنالوژي چې کوم دي زمونږ اګریکلچر یونیورسيټي کې هغه اوس 12 کروڑ پروجیکټ تیار کړی و د سیپک چاینا پاکستان چې کوم اکونومیک کریډور دی نو چې موږ سبمیت کوو وای شاندار سے وته چې دنه ماته صفای دی زمونږ بد قسمتۍ دا چې په پبلک سېکټر یونیورسيټیز کې زمونږ چې کوم چین دی لکه وای شاندار سے بجے دا چې منډه وای زمونږ پر کوآپریشن وکي چاته ریکوست وکي پرایوټ یونیورسيټي وای شاندار په خپل افایل راوالي او هغه چې کوم سٹیک ہولڈر دی اگے تے ور اسی نو زما درے سرور پر جو کنا زمانگا دلتا دا وئی شاندر سیب دا بیہیور دی وجن آگی ہے بجائے دا ایچی سی توری گی یا ڈونر توری گی دی رجسٹار توری کی ڈریکٹر فائنانس توری کی لگا تا سو دا وایا سر چی دا 12 crore روپو پروجیکٹ اگریکلچر نسٹے تر آراوانو خو آغا دا وی سی سیب دا وجن واپس موتا ملاو نشو زمانگ لاس نا اوہ تو بلکل جی ما پخپلا جی دے لاس 3 مخ کے ما دا 3.5 crore پروجیکٹ صوبائی گورنمنٹ امنگ سبمٹ کرے ہوں پتے لوکس باندھے تاسو خپل سوچو کئی چی لوکس پا جنوبی اضلاع باندھے اٹے پوکو نو دے لوکس پا مت کے زمانگا گورنمنٹ 36 یا 40 ویگوز واقف تھے بالکل واقف تھے چالان کے منگ تا درے ویگو پکار وے پی ڈی ایم اے اغسطہ بالکل جاتا غیف بجٹ پدے وجہم نو کہ چی منگ خوب اپروپریٹ دی اس کو کنا نو سر دغه ریسرچ دا کوم ډول ذکر کوي لګیا ہے دغه مسئلے بیا څوک حل کوي که دغه وی سی سیم نه مسئله دا خبره به مخکې څوک بوزي چې دغه وی سی سیم دی او هغه دا ارس ایثار کړل دغه د وجه نه موږ ته 12 کروڑ روپو نقصان شوی دی او که موږ اندازه کوو غالبا 30 کروڑ روپے ټوټل د وخت کې ډیفیسټ ته د پېښور یونیورسيټي جی بالکل نو دغه خو د دوو پروجیکټو خبره ده او زموږ ټیچران کدا کولی شي نو دا دوه منصوبې دا دومره احتجاج دا دومره بار راوتل دومره ډنډې او چلې دي دومره د ټیچرانو بېزتی وشو دا خو بیا موږ په دغه بل سیټ باندې پورا کولی شو دا ډاکټر ارشاد خان دا شنه چې رقم ما د 3 کروڑ پروجیکټ دا به تنه خطر دي دا 3 کروڑ پروجیکټ کې موږ یو پینی هم باقاعده پی سی 1 نکلی شي دا غینه تنه ختم یو روپۍ هم نشور کولای یونیورسيټا د تنخواه چې کم دی ریکرنت بجټ تا موږ د پروجیکټونو پیسې نه شور کولای پروجیکټ نو سر د یونیورسيټي ته انکم نه کیږي کله کای یونیورسيټي یو پروجیکټ وین کوي د پرایویټ سېکټر موږ سره دی وخت کې د خیبر پښتونخوا خپل یو چیمبر اف انډستری دا اغوی ته ضرورت دی چې هغه په دغه کارو کیتا اوس دغه زره یونیورسيټي حواله سره دغه ځکه زمونږه سیټ چې دی زمونږه چې دی وخت کې د غنمو تخم دی هغه د ضرورت نه زیات سمجه دغه واسطه دغه نه زیات پروډکشن کوي لګیا دی دا یو اچیومنت هم موږ سره دی نو آیا په دې باندې موږ ارننګ نشو کولای
بالکل جی مونږ اوس مردان کې 5000 من چکم دی ویټ سیټ پروډوس کوو دا زمونږ ارننګ دی یو کروڑ کې قریب دا چې زمونږ دلته زر یونیورسيټي کې زمونږ سره ملګنده ریسرچ فارم دی الته یو کروڑ کې قریب مونږ سیټ پروډوس کوو نو دا چې نه چې مونږ به کار نه چې کم زمونږ سره سره سو ریسورسز ته مونږ په خطرې کې یوټیلایز کړی دي مونږ د یونیورسيټي چریږي په دې باندې مونږ ته لاست ایئر ډاکټر صاحب اخیرانه سوال تاسو نه کوم لګای ما دغه چې کوم مونږه دا پوره ډیسکشن وک هغه دا دی چې زمونږه دغه سرکاري یونیورسيټانه چې دا وي ته 30 یا 40 کروڑ روپو ټوټل خساره ده هغه زمونږه دغه پروفیسوران کوم چې فورن ګریجویټس دي هغه وی ار یو کس کې یو پروجیکټ هم وین کوي هغه وین کول شي هغه ډېر پاسانه کول شي نو دغه هاوس ان اورډر کوي به بیا سوک ګور چې ډیره پر وایس چانسلر چې کوم لیډر اف د یونیورسيټي وی هغه اکاؤنٹیبل نه کا هغه حکومت ته پوس کولای څنګه چې زمونږ نه وایس چانسلر سیټ کی نو دا چې زموږ هم ټیک شي وي خدا سي دا چې زمونږ تاسو د نېشنل بجټ وګورئ 5300 اربو سرور کله مخ نن 7800 ارب دی کنه جی سر نو تاسو دې ته وګورئ چې پروجیکټ د ولیم سیوا کی خو یونیورسيټي بجټ دی فریز کړی دی فرام د لاسټ 4 ایئر په فیډرل لیول نو مونږ ته فیډرل ګورنمنت 81 کروڑ رکی جبکې زمونږ 1 ارب 60 کروڑ اخراجات دي نو باقي مونږ خپل ریسورس لري یعنی 60 نو 70 کروڑ پر زر یونیورسيټي کې مونږ خپل پروډوس کوو او هغه کې بیا مونږه مجبورن د سټوډنټانو فیسونه چي دي هغه د 13 دغه سلور 15 کالو کې د 15 او د 20 زرا او شپېتو تا او سلور سره شکریا تاسو مونږ له ټایم راک او ډاکټر صاحب سنگا خبره وکړه او سنټر پوینټ هم دغه دی چې تاسو د وخت کې دغه کار کول شي کم چې پرایویټ یونیورسيټانه کوي لګیا دي سنگا غوي ذکر وکړه د 12 کروڑ روپو پروجیکټ مونږه وین کړه دې مونږ ته پکا چې ملاو شي خو سم مسلې دي اغه طرف نه ځکه مونږه اغه باندې مخه ته نشوتلې یو ډېر کټه خبره ده چې یو منسوبې نه مونږه 12 کروڑ ګټلې شو نو دغه ټیچران بیا نه صرف خپل خرچو چتولې شو خو اغه سره سره دغه حکومت ته الټا اغه سپورټ ورکول شي خو دغه هاوس با ان اورډر کوي سوک یو ډېر شند مخلو تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو او مونږ خبره کوو لګیا یو د خیبر پښتونخوا دغه یونیورسيټانو حواله سره چې هغه کې ولې دومره حد پورې مالی بحران مخې ته راغی چې تقریبا 10 کروڑ روپے صرف د یوې پېښور یونیورسيټي د بارا دی وخت کې انتظامیا ته پکار دی دا بحران څه نوې خبره نه ده دنه مخکې هم دا بحران مخې ته راغلی خو هغه دومره سنگین نه او نن شپږ کاله اول کال 2015 کې چې کله دا خبره مخې ته راغله چې پېښور یونیورسيټي سره دومره پیسې نشته چې هغه خپل دغه ریسورسز پوره کړي نو هغه وخت کې یو رپورت مخې ته راغی او سیکرټری فینانس صاحب چې کومه وخت یو بخاری صاحب هغه دا رپورت مخې ته راغله ته بخاری رپورت ویلې کیږي هغه رپورت هغه وخت سره خو دغه رپورت حواله سره بیا مونږ ته څه फायदा دی وخت کې ښکاری ولې پاغه رپورت باندې عمل درآمد ونه شو او داغه ذمہار سوکتی یا اوس کوم غره رپورت امپلیمنٹ کو آیا سه امکان شتا چې مونږ تبا دغه پېښور یونیورسيټي د مالی خساره نه بهر ښکاری اته پوز مونږ کو ام د بخاری صاحب نه سید بادشاہ بخاری صاحب کم چې سابق سیکرټری فینانس او سابق سیکرټری پی این ڈی دے دا خیبر پختونخوا هغه دی وخت کې مونږ سره اسکایپ دار موجود دی السلام علیکم سر وعلیکم السلام جی بخاری صاحب ډیر شکریہ تاسو مونږ له ټایم راک او سنگه ما ذکر وک چې کله پہلا ځل دغه خساره مونږ ته ښکارا شو دغه بحران ښکارا شو نو تاسو په خپل یو رپورت جوړ ک تاسو قتل چې دغه یونیورسيټانه سنگه خکې دي شي اوس دی وخت کې هغه حالات ډېر خراب دي ډېر سنگین صورتحال دی هغه وخت کې ریکمنډیشن سو او آیا پاغه باندې عمل درآمد شو بسم الله الرحمن الرحیم جی دا چې کوم رپورت تاسو ذکر وکړي دا د لګون ته بیک گراوند دا وا چې په 2016-17 کې په یونیورسيټو کې کوم د مالی معاملات اوس ډېر بهتر نو او په ځینې یونیورسيټو کې کوم د نو داسې حالات چې باغې کې انکوایري هم کېدلې په هغه وخت چې کوم چانسلر صاحبانو نو هغه دا خواهش وکړي په دې باندې یو انالیسس وشي په دې باندې یو رپورت جوړ شي او په 2017 کې کوم د نو منګه دوه رپورټونه جوړ کړو یو چې کم دی په اګریکلچر یونیورسيټي باندې یو هغه رپورټ په بجټ باندې و هغه کې زوم او ماسر اکرام خان چې کم سابقہ سیکرټری وو او د سینټ ممبر وو
نو هغه یو سپیسیفک رپورٹ د اگریکلچر د پاره وو صحیح او یو عمومي رپورٹ چې کوم موږ په پبلک سیکټر یونیورسيټیز باندې لیکلو هغه کې موږ د هغه چې کوم نظام د دې وخت کې چې کوم د 2012 یونیورسيټیز اکټ دی دا غیغه مختصر خاکم ورکړی و بیا چې کوم د یونیورسيټو حالت او هغه کې چې کوم مشکلات او د هغه کوم وجوهات وو تقریبا 14 د نقطو ورته موږ نشاندهی کړی و او دا غی باندې بیا موږ د اصلاح لپاره تقریبا یو درزن تقریبا 12 نکات مور کړی و چې هر کله په دې عمل درآمد شي دا حالات به بهتر شي جی سدا ته کوم ذکر وکړه چې دا حالات به هغه سره بهتر شي که موږ د هغه چې کوم تاسو 12 نکات یادوي دا غی لو بل باب کله تاسو موږ ترا کې چې اخر هغه کې سو او آیا په هغه باندې عمل درآمد شوی دی او کنه او چې زما دا ارزو کوم چې دغه رپورت دا وخت کوم سیکریټری هایر ایجوکیشن ډپارټمنټ نو هغه ته لاړ او هغه بیا سرکولیټ کړو خو غالبا دا ښکاری چې ځنی وجوهات په وجه باندې پاغه باندې زیات عمل درآمد په نه دي شوی جی چې کوم موجوده نظام دی او دا غیر لپاره چې کوم اداره جاتی شکل ورته دی جو کړی دی نو هغه ډیر معلوم دی او ډیر سیستمیټک لکه منظم انداز کې دی لکه د یونیورسيټي په سر باندې داري چې دی خپل سټریټیجیک پلان جوړ کیږي دورس چې دی سم مدعا د څنګه باغی تزيږي یا ودی خپل فاینانشل ډیولپمنټ پلان جوړیږي انوال پلان به جوړی بجټ به جوړی ریوایز بجټ به جوړیږي فاینانشل سټیټمنټس به جوړی او اډیټ رپورت او دا ټول رپورټونه چې کم دی د 2012 اک لاندې چې کم دی نو دا ودی دا چې کوم سینټ وی دا غي نه به منځوري چې رقم سربراه چې کوم دی چانسلر صاحب یا گورنر صاحب ویږي اوس آیا دا نظام چې کوم دی هغه سه پالو کیږي هغه ټول رپورټونه راځي که نه راځي نو دی باندې یو کوېشن مارک دیږي زن رپورټونه خو راځي خو هغه رپورټونه چې کوم دی نو عموما لیټ راشي او چې کوم ته مونږه دا وایو چې را دا خو یو فیټ کمپلیټ دی دا خو یو کار شوی دی صرف د سخت کول دی نو په هغه وجه باندې په هغه کې هغه سي اصلاح نه کیږي جی تاسو د رپورت دغه کې ذکر وکړو نو ظاهره د غټه خبره خدا ده چې هر اداره خپل مالی معاملات به داسې چلایي چې هغه خپل چې کوم اخراجات دی هغه برابرې کدي خپل اخراجات نشي برابرولې نو ان دی لانګ رن د لګي مودې پس چې کم دی نو دی ودا سه مشکلات سری وچ دی به بانکرپسي ته وزي دی به چې کم دی نو اخر بندیدلو ته تیار شي پبلک سیکټر یونیورسيټي چونکی پبلک ته یو داسې خدمات ورکوي چې بندیدې خوني شي اوس په دې صورت کې وسه علاج ویږي نو هغه مسلې ته کتل دیږي دا غي ډیسګریګیشن ورته موږ وایو چې هر یو اداره کې په هر یو مت کې په هر یو فند کې چې کم دی په دې باندې بدی غور وکړي چې رقم ځکه مسله ده څنګه به کم دی نو د آمدن چې کم دی ریوینی ودا به سیوا کیږي او خراجات به کم از کم ساتي او چې د اداره چې کم دی په خپل خپل باندې ولاړ وي چې اوس د آمدن سیوا کول کومګه وګورو چې نو دا غي غټ غټ چې کم مدونه دي نو یو غټ مده ټیوشن فی دی جی او په ټوله دنیا کې کمی وګورو نو دا 20-25 فیصد نه سیوا نه په غټ یونیورسيټو کې کمی اکسفورد ته وګورو هاورد ته وګورو یا سټیټ یونیورسيټیز ته وګورو هم دغه ریشیو کې دی چلیږي باقی په سیر چرته ناراضی جی اغه سره زیات چې کم دین انډومنت فنډز دی سو سره چې کم دین ګورنمنت ګرانټس دی او زیات ور سره ریسرچ ګرانټ دی جی اغه چې کوم سپانسرډ ریسرچ وی کوم ریسرچ کوي په یونیورسيټي کې نو داغه هغه پیسې انډستریز ور کوي یا نور بین الاقوامی ادارې دی اغه ور کوي یا ټریډ ارګنایزیشن ور کوي یا ډونیشنز ورته خلک ور کوي جی داغه نه چې کوم دی داغه هغه مدن دوم روي چې داغه کوم اخراجات وی هغه برابرېږي او اخراجات چې کوم دی نو پاغه کې سیلریز او بینیفیټس دی کوم چې امپلایز ریلیټډ دغه وی تقریبا 50% دغه وی او 50% د دی اپریشنل دغه وی او بخاری صاحب کومګه دا خو د یورپ خبره شو کومګه د پېښور خبره اون پېښور په لیمټ کو پېښور کې کیمپس کې ټوټل 15 یونیورسيټي دي بهران آیا په ټولو د استخای لګیا دي او په ټولو کې نه دي ایا سو یونیورسيټي د وخت کې مالی توګه باندې خود مختار دي بهتر دي نو بیا د اغه سو وجا ده پدې کې وزیر جی دا ارزو کوم چې په کیمپس باندې کوم یونیورسيټي جی په خور یونیورسيټي دا اګریکلچر دا او سره چې کوم د انجینرینګ دا اسلامي کالج یونیورسيټي دا جی
دا یونیورسيټي چې کوم دینو لکه ادارې خدا زړی دي ځنې یونیورسيټي لګي رسته د غشبی دي او په دې کې لایبیلیټیز چې کوم دي د ډېر زمانه نه داسې وجوهات او چې هغه صحیح مالی تنظیم دي نه کړي په خوا چې کوم دلته کې تنظیمیه پاتې شوی ده او پای کې بالخصوص چې کوم دي چې کوم د پینشن لایبیلیټی ده جی چې کوم کسان ریټایرډ شوی دي دا غي پینشن دي دا غي چې کوم نور واجبات دي دا غي د پاره رول سټیټیوټ خو جوړو چې د لپاره خپل فند وی غ فند کې به کنټریبیوشن وی د مختلف سورسز نه برازي او دا به چې کم دینو سیلف سفیشنټ لکه د دې کې به دومره پیسې موجود وی چې دغه واجبات به برابرې جی شوې سړي جی چې تمن روز پورې په دې زړو یونیورسيټو کې چې کم دی هغه فند کې پیسې نه دي کې خودلې شوې جی او د کرنٹ چې کوم آمدن راځي چې کوم د ټیوشن فی نه راځي ګرانټ نه راځي دا غي تقریبا د 20 نه والی 25% پورې په دې زړو یونیورسيټو کې په دغه مت کې دي جی نو سر دا ټول د سلور وانه سره یو رنګه پریکټس کوي لګیا دي او کنا دا فند چتا په خیبر پختونخوا کې بل یونیورسيټي جوړ کړي دي او غوي دا کار کوي لګیا دي نو که تاسو نوې یونیورسيټو ته وګورئ بل خصوص کو زمونږ چې کوم میډیکل یونیورسيټي ده جی خیبر میډیکل یونیورسيټي ده کی ایم یو جی دا غیر د بنه روز نه دا خپل فنډس چې کوم دي صحیح اسټابلیش کړي دی او پای کې دمر پیسې غي هر کال منتقل کړي چې دا کلم ضرورت وي نو دا غ فنډ نو پیسې دی او د یونیورسيټي په عمومي چې کوم مالیات دی هغه باندې بددي اثر ناراضي چی نو سر دا بیا لگا چې کوم زړې یونیورسيټي دي هغه د تاسو فینانشل مینجمنت خکېدل نخ کاری لګیا دي نو چې کوم په خوالک کوتهان شوی دي نو اوس دا غي علاج چې کوم دي نو هغه لکه ظاهر ده ممکن خوده هغه زیات ریسورسز غواړي څه علاج به سره تاسو کو دی وخت کې پاور کې وای تاسو سره کې اختیار وو تاسو بس علاج دی را پاره تجویز کو نو مو ورته دغه رپورت چې کوم یونیورسيټي خود مختار دي او دا د چانسلر سی عبد الله دي چې کوم گورنر سی وی هغه دي چانسلر وی او د دې چې کوم خپل ادارې دي لکه سینټ دي سندیکیټ دي باقی دي افسران دي نورې ادارې دي نو غي ټول ته دا هدایت ورته تلې دي چې را دا کوم پوتا یا نه دي یا دې کې کومه غلطه شوې دي د اډر سکول دي اوس اډر سکي کې وسنګ جي یو خدای چې خپل آمدن چې کوم دی هغه به دي سیوا کوي څنګه به سیوا کوي جي هغه به تفصيلي خبره ده چې هغه کې کم کم زيونو کې گنجائش موجود دي کم چې کم دی ممکن ده په ست طریقه به کیږي چې دویم دا چې دی خپل خراجات چې کم دی هغه به یو مناسب لیول ته راولي که چرته اضافي خراجات دي لکه سټاف زیات دي سر آمدن نه پاره تاسو تخکاری چې حکومت به بیل اوټ پیکیج ورکول ضروری ده سبر الله رخکاری تاسو دینه بغیر نو هغه رپورت کې خوځي که تاسو هغه 2017 کې وګوره پاغي کې اگزیکټ د الفاظ دي چې هر کله پنشن دا مسله حل نشي نو اٹ از ا تھریٹ ٹو دی انٹیگریٹی اف دا انسٹیٹیوشن جی او مونږه دام پکې لیکلې و چې را دی اوس ارزي تور په قرضو باندې دی د بانکونو نه نورې ادارو نه قرضې علي نو مونږ دام ویلو و چې را کده مستقل حل نشو نو دې سره به دا یونیورسيټي بانک کرپټ وشي بانک کرپټ سرکاري چې دا کم دی وخت کې خبر روانه وي اغه صحیح نه دی سر ډېر شکریا تاسو مونږ له ټایم راک مونږ سره لګ د وخت کمې دی خو سب ذکر وک چې فائنانشل مینجمنت حواله سره دا خبره مونږه نن نه 15 شپک کال اول کړي وا او پای باندې عمل درآمد اون شو زکا نن دا یونیورسيټي چې کوم انټیګریټي دا کم چې دا اوی عزت ته کم چې دا اوی ریسپیکټ ته هغه هغه سه بقاره نشو مو قتل چې پی ایچ ڈی ډاکټرز کم چې استادان دي اوی باندې لاټي چارج او شو شیلنګ او شو ولې چې نن ناشپک کال اول دغه خبرو ته چا وګ کې نه خوده اوسم ستلی راغلی نه دی لګ وتا وخت شه او دغه یونیورسيټانو چې کوم مالی بحران دی هم دغه یونیورسيټانو دننه د دې حل موجود دی دنه بار د دې حل مګوره یو ډا شند مخلو تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو او څنګه چې د پیسو خبرې روانې دي نو اوس به هم د پیسو خبره کوو د پیسو خبره هغه پیسې دي چې کمې پیسې خیبر پختونخوا حکومت د دنیا غټو غټو بانکونو نه غټو غټو ادارو نه اخلي لګیا ده یو اندازا چې کوم مخې ته مونږ ته مخې ته راغلی وا دا نه پس اوس سرکاري رپورت مخې ته راغې ډیپ سټیټسټیکل بولټن
دا د خیبر پختونخوا حکومت فینانس ډپارټمنټ مخې ته راوړې دی او دوی دا وایي چې دې وخت کې د خیبر پختونخوا ټوټل قرضه چې کوم مونږه مختلف ادارو نه اغستې ده هغه د 288 اربا یو کم اویا کروڑا روپے دا دے وقت کے دا خیبر پختونخوا ٹوٹل قرض دے او دے وقت کے چکم قرض دا پارا خبر روانی دی او نورا قرض با ہم منگا خلو اغا دا درے سوا یو اویا اربا او درے نوی کروڑا روپے دا گا دوانا کم منگ راغون کو نو تقریباً او سوا او سلویخ ارب روپے ٹوٹل قرضہ جوڑی گی با دا خیبر پختونخوا دغه صوبه چې کوم وړاندته کې صوبه ده او زمونږه آبادی ما لګ حساب کو تقریبا 3 کروڑه 55 لک 50 زرا او وسلوخ زمونږه چې کوم د وخت کې آبادی ده دا ریپورت چې کوم سنسس ریپورت دی داغه مطابق ته نو فی کس قرضا شل زرا 850 روپے ده یو یو کس با تقریبا 60000 روپے قرضداری وی پدیبا خبره کو مونږ سره با صوبائی وزیر خزانه تیمور سلیم جھگڑا سے ټلیفون دلاره موجود وی او چکل پورې غوی مونږ سره یو ځای کیږي نو لګ با مونږه خبرو کو چې اخر دغه قرضو صورتحال صدې ټولو نه پہلا خبره دادا چې دې کې دوه ادارې IDA چوتا انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ ایسوسیشن ویلی کی گی دا عالمی بینک ادارہ دا دا آغینا او ایشیائی ترقیاتی بینک دا غی دوانونا تقریباً سا 90% نا سیوا کرزے مونگا دا دا غی دوانو ادارونا اغستی دی دے سرا سرا کہ مونگا یو کمپیریزن اکو دا عوامی نیشنل پارٹی حکومت سرا چاچی خپل پورا دور کی یویش ارب روپے کرزا اغستے وا چکلا کال 2014 کے اغوی تلل نو ویلی کی گی چا آغا وقت کے تقریباً 15 روپے کرزا وا جگڑا صاحب دے وقت کے ٹیلیفون سر موجود دے السلام علیکم سر جگڑا صاحب ډیر شکریہ تاسو موږ له ټایم راک قرضو حواله سره تاسو ډپارټمنټ خپل یو بلټن جاری کړی دی او ویل کیږي چې 288 اربا روپے دی وخت کې د خیبر پختونخوا قرض را کم کې چې به مونږه 300 اویا اربا نور هم قرض اخلو تنقید ډیر زیات دی ولې چې پاکستان تحریک انصاف به همیشه داوي چې مونږ به قرض نه اخلو اخر ولې صوبائی حکومت مجبوره شو او تقریبا چې ځای کیږي نو 700 اربا روپو ته خبره روانه ده د دې ایکسپلینیشن ما بلا شي زله ور کړی دی جی جی او بلګه دا نه مونږ وایت گورنمنت یو دا فیګرز خپل پبلش کوم او خپل د خرچي او خپل د آمدن فیګرز هم پبلش کو صحیح او ځکه یو چې په دې شیزونو باندې ڈیبیٹ پر پبلک کیو شي تاسو ما ته صرف د یو خبرې جواب راکې یغې نه به مستاسو د سوال جواب ملاو شي په دې قرضې باندې زمونږ انوال چې کوم سالانه پیمنټ دی اگر سونه دی او زمونږه د بجټ سونه ای سکیږي تاسو کوم ذکر لیکلې سر رپورت کې 12 ارب روپے چې کم دی ادایي کیږي 12 ارب روپے بالکل صحیح مو وی او دا مونږه سلويخ کالو لا ماډل کړی دی جی جی سلويخ کالا یعنی 2060 پورې او هغه کې دا په دې سلويخ کالو کې زمونږه دا د قرضې چې کم پیمنټ دی په دې چې دا ټول هغه قرضې دي چې کم ورلڈ بینک یا انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوشنز نه غشتل کیږي جی جی نو د دې بوچ په حکومت باندې سالانه 2-3% نه زیات ناراضي صحیح او د سي قرضې چې کوم وی دی کې او د نواز شریف او د پیپلز پارټي قرضو کې دا فرق دی چې هغه کومې قرضې هغه شپې په اوچت اوچت انټرسټ ریټس باندې هغه د لاس ملک بینک رپ شو او دا چې کومې قرضې صوبې علي صوبا چې کومه قرضه علي دا هغه غټ کارونو لدا چې کوم سړی وایټ جیب نه نشي کولی خو په دې باندې دیش دیش سلویخ سلویخ کالا کې یو پرسنٹ صرف انټرسټ دی او دې سره مونږ خپل آمدن زیاتو چې څنګه آخري دوه کالو کې 50% نه زیات آمدن زمونږ زیات شوی دی نو مونږ هغه سره ماډل کوو د قرضو د مینجمنټ لپاره یو ډیټ مینجمنټ قانون هم راوړو خو دا ځکه ویم چې پبلک انفارم شي او جرنلیست هم انفارم شي په دې خبره باندې چې قرضا غشتل بیا بد کار نه دی خو د سي قرضا غشتل بد کار دی چې دا غیتا دایګی نشي کولی دا غیتا انتظام نه وکړي یا قرضا ګران نه وي
تاسو کوم سر ذکر کوي لګیا چې قرضه غستل بده خبر نه ده خو مونږ ګورو چې کم غټه منسوبې دي لکه بالاکوټ د پاره کومه معاهده کو نو هغه ښکاری چې او مونږ ته باغه ارننګ کوي د مونږ چې کم د بجلی پیسې دي هغه دومره دي چې هغه پوره صوبې ترقیاتی فند ځان سره کی دي خو بیا زمونږ پیسې وفاق سره ډیر ذات انختی وی نه غنای ک وفاق مونږ لا خپل حق پوره په ټایم راکی بیا مونږه قرضو طرف ته نه ځو د امریکای چې سونه معیشت دی کنه سونه د غي بجټي د غي قرضې هغه نه زیات دي د حکومت د امریکای صحیح امریکای نه زیات مالدار ملک په دنیا کې نشته کنه صحیح ٹھیک شو دا مسلې وی وفاق پیسې راکې وفاق پیسې نه راکې موږ خپل کوشش کوو ان شاء الله په دې درې سلور میاشتو کې به د ان ایچ پی چې کم بقایا جات دي زړه هغه به مشي خو زه دا وایم په قرضو باندې او په معیشت باندې داسې انفارم ډیبیټ پکار دی چې میډیا زمونږ په صحیح ځای کې تنقید هم کوي که مونږ تنخواه ګانې ډېرې زیاتې سیوا کوو که مونږ د پینشن انتظام ونه کوو که مونږ ډیولپمنټ ته خرچه نه ورکوو که مونږ چې کوم دې شته هسپتالونو یا سکولونو چلولو دپاره پیسه نه ورکوو رایټ خو که دوه قسمه سکیمز وي چې څنګه تاسو وایې بالاکوټ پاور پروجیکټ شو هغه بغیر قرضه خو صحیح سره دونه چې کوم دې پیسه نه وي خو ډیم چې جوړ شي هغې سره به بجلی پیدا کیږي یا به صوبې لم آمدن ورکوي هغې سره به چې کوم دې د صوبې اکانمي هم چلي داسې تاسو یو بل پروجیکټ هم والی چې تاسو وایي چې هغه به صوبې له هغه سې آمدن نه ورکوي بی آر ټي جی خو بی آر ټي لا چې څنګه مونږ وې په 70 ارب روپو باندې جوړ شو هغه اے ڈی بی فائنانس کو یعنی کې اے ڈی بی 70 ارب روپۍ راکې او هغه به په 50 کالو کې مونږ واپس ورکو اندازه درته یو ایوریج هغه ویم خو دا وګورئ چې په 9 میاشتو کې په بی آر ټي کې 4.5 کروڑ کسانو تقریبا سفر وکړو او دا غي به په پېښور اکانمي باندې او بزنسز باندې څنګه پوزیټیو امپیکټ وي نو غټ انفراستراکچر پروجیکټس کې وی سوشل سیکٹر کې چې پکې ترانسفورمیشن یا دسې چې کم ریونیو ارننګ پروجیکټس یا غټ سړکونه وی اوس پېښور ڈی آئی خان موټر وی دا د 300 ارب روپو منصوبه ده ٹھیک دا به یا په پی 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 موڈ کې جوړیږي یا به بی او ٹی موڈ کې جوړیږي یا به په لو کاسٹ قرضې باندې جوړیږي خو دې 300 ارب روپو سره به د ټولې صوبې چې کوم دې معیشت بالکل بدل شي او دا د دې چې مې انتظام وشي دا به 40-50 کالو کې هغه کیږي نو قرضه خو د هر ملک چې کوم دې ټایم سره زیاتیږي خو آپ داسې طریقې کې زیاتول پکار دي چې د هغې د ادایګي د پارا صوبې سره آمدن زیاتیږي او هغې باره کې زه تاسو ته کانفیډنس سره دا ویلی شم چې ماشاءالله خیبر پختونخوا په ټول پاکستان کې فائنانشل مینجمنٹ ټولو کې ښه کوي صحیح تھینک یو سر شکریہ تاسو موږ له ټایم راک او څنګه توضیح کرو کو چې پخپلا حکومت دغه فګر جاری کړي دا خبر رښتیا ده چې دا رپورٹ بل چانا حکومت پخپلا په ویب سایټ اچولې ده او ډیبیټ په هم ځکه کیږي تنقید هم کیږي او بیا هم ځکه موږ جګلا صاحب له ټایم ورک اگست تغوینا چې دا موږ له ټایم راکې چې اخر خبر او شي چې اخر ولې خبره ده حتی روانه ده او دې سره سره که موږ اخر طرف ته روان یو نو پروگرام اخره کې به یو خبره ډېر ضروری موږ کوو ولې چې پرون یو خبر مخې ته راغې چې بالی ووډ یو غټ اداکار یو غټ نوم چې پېښور سره د اغوی تعلق دی او هغه دلیپ کمار صاحب د اغوی مرګ حواله سره خبر مخې ته راغې کوم چې یو غلط خبرو د اغوی طبیعت ډېر زیات ناسازه او اغوی اسپتال ته بوتلې شوی وو بمبئی کې د اغوی اسپتال ته لاړل آی سی یو کې وو بعد کې بیا اغوی رئیس دی شو هغې دپاره مونږ دعاګو یو چې دغه د پېښور سټار دی خدای دغه له صحت ورکړي ژوند دی ورکړي او د اغوی کور ولې چې دغه کور ته هر څوک په تمه دي آثار قدیمه زمونږ ډپارټمنټ ته هغې دغه کور دی وخت کې ترلاسه کړی دی هغوی سره دا کور دی د هغوی ملکیت دی او دغه کور حواله سره چې کومه کور ودانه ده د یوسف خان صاحب د دلیپ کمار صاحب سارا بانو بیبي هغوی لږې خبرې کړې دي یو آډیو پیغام ہے یو چې کوم برطانوي نشراتی اداره ده هغې سره شریک کړی دی سارا بیبي څه ویلي دي د دلیپ کمار صاحب دغه کور حواله سره I'm very happy that this is being done. My happiness knows no bounds. I've been hearing about it for years together. Ab Allah ke fazl se museum ban jaye to bahut hi khushi hogi. Definitely posterity ke liye ye bada zaruri hai ki unke sab awards, unki cheeze logo ko dekhne ko mile, unke fans ko jo itna Yusuf sahab ko pasand karte hain.
There will never be another person like Dilip Sahab. تاسو اوردل دا دا وی ویناوا دلیپ کمار صاحب کور حوالے سراچ هر یو کس پتا ما دے چې دغه ځای کې با میوزیم جوړیږي دغه ځای کې با دلیپ کمار صاحب ایوارډونه دا میډل با پرتیوی او خلک بیا راضی دغه کور به ګوري دلیپ کمار صاحب تقریبا دوکم سل کالا دا وی عمر دے کار 1922 کې اوی پیدا شویو تملرو چې دغه کال با اغوی یو کم سلم او بیا روان کال سلم سالګره با اغوی ګوري او اغوی طبیعت خو ډیر زیات خراب دی که اغوی په خور ته نشی راتلی نو کم از کم سایره بانو بی بی برازی او دغه محله خدادات کې چې کم دا اغوی کور دی هغه کور به ګوري اغوی څنګه ذکر کړو چې کله اغوی په خور ته راغلی وو دا وینا وه د سایره بانو بی بی چې ما په خور ادا خوشبو پهله ځل نه ده فیل کړي دا ماتا دا دلیپ کومار نه راتلا دا دا وی مینا دا د پیښور سره دا مینا دا دلیپ کومار سره چې کله سود روان دی وی ټویټ وکړ چې ماتا زما کور خوای زه خپل کور قتل غواړم دغه فوټوان ماتا راولېګې خلکو ورولېګل اوس تمل رو چې راج کپور صاحب کور دا کپور حویلی او دغه دلیپ کومار صاحب کور دواړه با آبادیږي دواړو نه با میوزیم جوړیږي تاسو بمزه مونږ بمزو او د ټول بر صغیر پاکو هند سمره هم دا وی پرستاران دی دا غوی فینز دی اغوی با الترازی پروگرام وقت ختم دی اجازت راکے دا اللہ پامان پا